د څو مهم خبرونو سره پکې د امریکا په اوزي چارواکي پرسي اسي جورجاډي ټنګار کوي افغانان کې د غڅ ملاتړ ماموریت کومندان پر دې باور دي چې د افغانستان په جګړه کې هیڅ لورې هم نیسې بریالۍ کېدلې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ پر خبرو کولو باندې هوکرا سوي د پاکستان د بهرونی چار وزارت ولورپړی چارواکي ویلي چې تر راتلونکو څو ورځې پورې به د واره خبری په مخاباني خپل شرایط وړاندې کړي او د حکومت له مشرانو سره د ایران د مليام نتشوراده سلاکار لیدنه د ایران د مليام نتشوراده سلاکار په پا پا پانسنو کې د 66 د مخنیوي په مخاله طالبانو سره داړی کو درلودل منل دي نننه خبري ټولګ کې مکووربره امکان شېده د دولسوبو خبري ټول کې تسترې ماسې په افغانستان کې د امریکایي او ناتو ځواکونو عمومي کومندانوي په افغانستان کې د امریکا او لسکا له جګړه بددا سپایته ونرسي چې پینټاګون ته په ځبریا ور پبرخسي سکارټ میلر دغه څرګندونې له امریکایي سی ان ان ټلویزیون سره په یو امریکایی کې په چي پرونک پر سوي و خړېد میلر ویل چې و سني وزارت په پام سره د افغانستان د جګړې دوړ لوري له په ځی لارې دغه جګړه نه سی غټلې هغه زیات کړل چې دغه جګړه بتر هوغو پوری روان وي چې یو سیاسي جوړ جاړې نه وي تر سوي په افغانستان کې د امریکا یو ناتو وکه نو مې کو مندان د یو څلوال طالبانو پر وړاندې د افغان ملی امنیتي ځواکونو ورچاوې ستایلي دی ویلې چې د ناتو غوڅ ملاتړ ماموریت له دوی سره مرسته کوي د بای د هیر نیسې چې دغه جګړې کې اوس مهال تر ډېره پوري افغان ملی امنیتي ځواکونه جنګیږي د اپوانو کومتاوټو له بانو ترمنز پر خبرو کولو باندې هوکړسوی د پاکستان د بهرونی چارو وزارت یو ولول وړ پړي چارواکي رسوني تو ویل لري پاکستان د دواډو لورو ترمنز خبرو کولو ته د زمینی برابرولو ته ژمن دی د پاکستان د بهرونی چارو وزارت د ولول وړ پړي چارواکي د دې خبرې د کېدلو مشخص وخت نه دی شو دلې خو ویل دي چې په راتلونکو څو ورځې کې به بیا دواډو لوري له یو بل سره د خبرو کولو شرایط ورا اندکری آی نوکه پاکستانی ډان ورسپانی راپور پر کړه دی او لیکلې دي چې امریکا طالبانو ته وړاندیز کړه دی چې د یصولې پروسی سره د یو ځای کېدل په سرت کې به هم د دوی امنیت خوندي کړی او هم به ورته کاري زمينه برابر کړی د ایران د ملي امنيت شورا یو پلاوی په رونو کابل ته راغلی وو د ملت د ملي وحدت حکومت له مشرانو سره لیدل دي قائد څهم د ولسمشري معنی اجرائيه ریاست او ملي امنيت شورا لاخوا څخه خبرو وسو خبر پانه کوي ولسی وی دي چې په دیل دنه کې د اقتصادي او امنيتي همکارۍ په شمول باني په دوه ارخیزو همکارۍ باني خبري وصوله خو د ایرانی رسنیو دی علي شمخاني له کولو داسره پرونو خبر کړی دي چې دیل دنه کې Taliban سره د ایران اړیکې ودل تایت تا سوي دي او دې ار دي راني چاروا کول لوري ویل سوي دي چې د اړیکو مخه په افغانستان کې د 600 لمنځ وړل دي د راپور کې دا هم ویل سوي دي چې لای طالبان سره د اړیکو د افغان حکومت تر څارنه لاندې تر سره سوي دي بلخ به د پاکستان د بهرنوي چارو وزیر خپل روسی سیاس سره د افغانستان د سولې پاړه باندې خبریاتري کړې دي دی. د ایران د ملي امنیت شورا صلاحکار پرون له یو پلاوي سره کابل تر راغې علي شمخاني لولسمشر غنی د حکومت اجرایی سوده ملي امنیت شورا صلاحکار سره ولیدل خغلی شمخانی د ملي امنیت شورا صلاحکار حمد الله موحب سره پلیدنه کې د اترهګرو پر ضد په ګډه مبارزه او د دووانو هوادونو د پولو پمنسکي د امنيتي پوسټو جوړولو پر سر خبري کړي د ريپورتونو پر بنسټ د ایران د ملي امنیت شورا صلاحکار په دغلی دنه کې د ایران طالبانو او طالبانو ترمنز شټاړي کمنلي او ټنګاري کړي چې د غاړی کا د افغانستان د ستونزې د حل لپاره ده د ایران د دی ملي امنه شورا صلاح کارلو ولسمشر غنی او اجراییه سره پلیدنه کې د دواړو خيزو اړیکو په خکېدو هم خبري کړي د ولسمشر مانی او اجراییه سات په پا خبر پاڼه کې راغلي چې د غیرانی چارواکي په افغانستان کې د سولې برخه کې لوړستوي هڅه هر کله کوي او په دې برخه کې د خپل هوا د چمتووالي خبره هم کړي لبلورې د پاکستان بهراني چارو وزیر د خپل روسي سیال سرګلاروف سره په مسکو کې د افغانستان د سولې بهیر په شټکټیا خبري کړي ا اوونه مرې اس انیشیټیو کو س دغه سفر د وی برخه مخه د سیمه هوادونو په ځانګړي ډول افغانستان ته د سولې په برخه کې ډاډ ورکول دي د افغانستان د سولې په تړاو چې کومه تازه هڅه اسلاموبات پیل کړي په دې اړه د سیمه هوادونو سره مشوره کو چيني او ইরاني چارواکو د افغانستان سولې په تړاو زمونږ له نوښتونو هر کله وکړ تر و ساغاڅ چې د افغانستان د سولې پملاطړ او دوربن لپاره پاکستان کړي دغه هيوادونو یملاطړ کړي او مونږ به د افغانستان د سولې بهیر کې پر طالبانو دغه هيوادونو لنفوذ څنګه هم ګټه واخو اور سپورت افغانستان ته د ایران د ملي امنا څورا صلاحکار سفر د افغانستان سولې د خبرو تودیدو سره هم په حاله تر سرکیږي او پراونو نوکي افغانستان ته دغه هیوادونو چارواکو دویم سفر دی چې تر سره کیږي سود افغانستان سولې بهیر چټکټاله پر د افغانستان چارواکو سر دو سره دواله خيزه ناسته تر سره کړي د هم د موضوع پتاړه باندې سره په بحث کې د ولسی جګې د شکایت کمیسون رئیس وبیدلابر ځای په بحث کې راټولل لري برځای د تر څو هر کله چې راغلس کړه چې څه هم په ورور وانی د افغان حکومت او د ملي امنیت واکونو د مشرانو لوري ولسی و چې نن د افغانستان په جګړه کې لاس لري د طالبانو مرسته کی اوس د ایران د ملي امنیت شورا سره کاروي لري چې مړو د غاړی کې چې د طالبانو سره لرو هغه د افغانستان د څنګه د مخنیوي په مخابې استاد سينو درڅ شيشته دی باورم سره او بسم الله الرحمن الرحيم تا ته او استاد دې تلویزیون ټکنیکي کاران او لیدونکو او ورډونکو زما لرونکو ته د افغانستان په داخله او خارج کې خپل <سؤال> سلامونه <سؤال> <سؤال> ویلی وړاندې کوم بې دي کی شک نشته چې د افغانستان په دغه څلورس کلنه جنگي ترجيدي کی په دې غمزه کې د ایران د پاکستان د روسي د امریکا د لندن د اماراتو او د سعودي عربستان لاسپدی کی چک نسته تا د چین هم ووس هم دغه جنگ کمه ته ویل کدی تاسو ته معلومه دي چې جنگ ډیر او غذاب مسارف واړي دغه مسارف د فار تامین لونکو د طالبان او هم پاکستان او هم امارات هم او هم سعودي عربستان او د دې پڅنک نور امروسان ووس لیل الله ان پر دې بوجغیر خو دي کی کڅوک چې هم پوښيول کی دا په فکر کوم چې ډیر ظلم دی دو منته سره ایران او پاکستان او روسان مستقیما د خیل دي غیر مستقیم نور هیوادونم لکچین او سعودي عربستان او امارات اقويم ودي کی لاس لري را به سودی موضوع ته چې د جنگ شکیله غاړي چې طالبان بل طرف ته امریکا د امریکا چې د جنگ امریکا را واستلې دي او د امریکا د جنگ قرباني دواړه طرف افغانان دي هم د نظام بچه زمرد اردو پولیس او ځوانان چې خپل وینې ورکي او هم طالبان دواړه طرف افغاناندي uh -huh. او سیو شهید خدای سره راځي زمرد حکومت پېشتله د غي او قوي مديريت چې زور ته پښستر د ګور مزل تل مدامغه څوکیم چواکې ته نه وای چې یو ملی اجماع را منستسول تاسو وینئ چې محمد قریشد باور پرله پسې سفرونه وک افغانستان ته او هغه پاکستان چې هیڅ نه منل چې دلته یې څرګندسته وې دوی وای چې موږ طالبان دا ابو ظبی غند تهم واڅول او به حد سوچ شنو د فنانو سر مخمخ د حکومت د هیئت سره په جد کې د سعودي عربستان ښایي چې برگزې سوي اجازه راته کې پرامدی باندې باس کوو په اړه تلونکی کېده سره اوس پوښتنه دا د تاج مخیادو نوکرل چې موږ حتی لحصه کړی ري چې واقعیتونه وایو اوس دلته واقعیت شې ده د ایران د ملي امه شورا سره لا کار ویلې چې مور د طالبان سرشکمړي کې لرو هغه د افغان حکومت ترڅارنی لاندې مودغه اړيکو سره ترسره کړي او حکومت په دې باندې هیڅ نوایي دلته واقعیت شې ده, ده, ده دا د علی شمخانی خبري يا د محمد قريشي خبري ته ګوره تروسه پوری پاکستانی سلاموش په پا جنگ کې زمور نظام نه دنيولي يراني سلام په بار بار نه ولڅيږي يراني پرمختللې سلام چې لیزر دربیندارا دا د راز نفټ او پکان په ښکې کې دي د په پراکني ولڅوي دي په ایراني ولڅوي دي په روزګان کې ولڅوي دي اته په غزني کې ونیولسوله چې د مطبات تشخاره سول په نوزانه په یو چسمرد دولت تر څارن لین د څنګه د خلک مصلاحي او د دې نظام مخابل له جنگي جنگ ته اماده کړی خو ستنه مهمه خبره ده د چي د زه ته براسو چې و اس محمد کرشي د چین او د روسي او د ایران او د افغانستان سپره درلودل او هم چې د ایران نام دال ورپوري چارواکي د دې امنیت شورا صلاحکار چسمرد رئیس جمهور در رئیس اجرایی او د ملي امنیت شورا د صلاحکار ډاکټر صاحب مهیب سره او د نور ورپوري چارواک سره وکړ وځهه د افغانستان د شاوخه او پرام انټیقۍ سیاستمداران یو اجماع تقریبا جوړه د دوی کې د پاکستان کې نور باید د جګړې ختم شي دا چې هر څه هر څه کې دي د تاریخ ته وسپارو پر دې باندې باسو کوښښ خبر وزاده چې پاکستان هم اڅکی سوله راسي چین هم اڅکی هند هم اڅکی روس هم کی ایران هم کی امریکا هم کی د اتر سنگي اروپا هم کی که خدای وکړي چې سوله راسي د افغانانو سره ښیني مخامخ خبری سره وکی زما ډیر غشتنه د دولت او د طالبان صدا د چخپل پخپل مخ مخبه دي سره وږي او برگزاي سه يو پښتنه بلچپي داکي هغه دغه دي ایران په دې ورستي کې د چر او د سارونکو په باور باندې چې د دایښ لشتون څه د ډیر زیاتې کړیږي ځوريږي او د هڅه کوي چې په افغانستان کې دایښ د لباټ فعالنسه د خپل کېږي دوی ته زیان ډیر زیاتې پام دي مخ باندې مغاړي چې افغانستان کې سولره منسي وته پاکستان مخه چې د افغانستان کوشش کوي دا دایښ روسانته <متحسن> متوجي دي چنت متوجي دي رانتم په ديكي شک نشته دایښ دار ځای جوړ شوی دي او د افغانستان سره <متحسن> مهمه <متحسن> مثال نه لري هو افغانان <متحسن> به قرباني ورکي همدغه د اربع د خاص چدي جوړ شوی دي اګه تبیره مدته ستراتیژیا او پلانونه وقسم وقسم دا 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 لري چې هغه د چین سره د روس سره او د ایران سره دی راو د پاکستان مسلیت پاکستان خدای څلور یوس کال د افغانستان 15 یوس کال ان قرب 50 کال ته وسره چې افغانستان په خزا یو کې یو قسم نه یو قسم دخل دی اته د اوتخان په وخت کې چا ملي وسو پنځیر کې په لغمان چا په کونړ او پندستان کې بیا را دره در دا وسه پوری پاکستان وس یو مجبوریت لري هغه د پاکستان اصلي اتمی لوونکو چې په دنیا کې امریکا او انګلستي او و سرباندې فشار راوصله دي او توليدل په دي اخر کې پاکستان نور یووال تصویر کې و خاکستری رنګ ته ډیر وحلسو یعنی کې داسې چې په لاندو وخت کې کدا کاروت نور می دا ماور کې و تور لسته ول ویږي چې دغه پاکستان ته ډیر تاوان دي او د دې سره په څنګه د پاکستان اقتصاد هم ډیر سخت متضرر دي تصویرونه چې و ساسو د عمران خان کچ کول په غاړه کې بغدایي خپل دي و سم پدال کې نو په دې باسبه 36 خبر دا چې و روس هم کومه وای ز کومه کوم رانم وای پاکستان وای سعودیم وای امارات وای امریکا وای نو خدای وکزه پر طالب رون او پر خپل د نظام پر مشرتابه ځاکوم چې خپل سرکښین خپل سر په گریوان سر واچوي د چا کور خرابوي د چا بچی وزنی د چا من دی بیا ولاده کوي د چا تور سری بیا خوند کوي د چا مشمن بیا پلاړه کوي ګټه د چا د جان او ثواني چاټر سي هر څه په افغانستان کې خدای راکړې دي ډېری سرشار په کې خوږي او بیره پېدی زراعتي اصل <سؤال> خزم ذکر راکړې دي بي حساب مدنونه د دومره مدنونه چې پاسه یک بدلن لري مدنونه راکړې دي اما بدبختانه موږ د فقره عبد الوجود الله افغانان مری د دا وست کور په دی اخر دوه ټوکی څلویش زر کور به زیاسې وي دي د جنگ د لاسه تبو کور په دی جیم پیاخ په دوني دوني خمو کې ژوند کی تر کومه به زبې او زلبیا پر طالبان او پر حکومت پر دوار ورځ کوم چې یو د بل په مقابل کې قرباني ورکی نرمشته غاډک شیر دی او لاس په اړک سره واچوي د خپل وطن په ګټه او خپل حکومت ور ور باندې د طالبانو سره خبرو کول ته حاضر شوی خدا طالبان دي چې حاضرې وس د چاروان هم پر خپل سر ماندی دا طالبان هم د خپل سر نه چې دی ناځري دل طالبان هم د خاص سویچ لري چې شک نشته پام دیاره باندې زه پوښتنه ورسره کوم چې د طالبان کله چې د خپل حکومت سره خبرو کول ته حاضرې دي د چارو د چارونکو اندیشنه دا دوی په د باور باندې د طالبان پاکستان غاړیو سميز هوادونه غاړی چې خپل په ګټه باندې ولوب یو د مشري د افغان حکومت د لات کوو بس کچې روي مات اجازه ورک کچې افغان حکومت په مشري باندې د خبري تر سره نه سي څومره په پرځینه د افغان د خبر د خن بیا د افغانستان د پارسل په سل کې په zarar دي د دې قیمت د دې سل قیمت په پا د پاکستان جیبتځیا په پا د ایران جیبتځي قربانی بیا افغان اوتی زو هم چې هیڅ چار نه صدا مالابود منه مساله د چې په افغانان سرقښین نه نی او د دې خبر مالکیت خپل په پانام پلاس کې وانه خې طالبان هم مجبور کالسوي طالبان هم صلح غواړي او هم ډیر خسته دي ډیر ست دي خو طالبان د کور شرل <سؤال> سوي دي د وطن شرل <سؤال> سوي دي د عزت سوي دي زندانون پټک سوي دي په استلا ربول سوي دي قړول سوي دي وحشت ور سره سوي دي هاوی هم نور د دغه ژوند برداشت توان لري خو مج د تر څوځ سړی د خپلې په نسووبه سه هغه مجبور د چا خپل د خونې د تر لاس کولو د لپاره و جنګیږي نو د افغانان حکومت باندې دا جنگ تحمل سوې دي اصلي د جنگ ارباب امریکا چې اوس د قدم مختخاص دي یو څه خبره دا او ما پاول او رضم تعالار کې دا خبره او چې ډاکټر صاحب خلیل زاده د دې کار د لپاره و ګمارې ځکه هغه مسلمان دی افغان دی او د منځکې د استخبارات په ټولو چینلونو باندې بلد سړی دي نو ان شاء الله ک خدایو کې چې صلح راسي او د تووینې چې د دغه د اډنا ټوده خواو مو مې کومندانم دا وایي چې دا جنگ ټونکی نه لري امریکایان پدې باور منسيوي چې موږ 30 لس کلن نورم دلته جنگیږي دا جنگ خاتمه نشي پیدا کولای نو او او طالب لوري هم نشي کولای چې افغانستان د جنگ دلاري ونسي نو به تر خبره دغه و په د روسي کې دا اهلات یو ډول ګنګس کوون کړي یعنی ګنګ دي افغان حکومت چې کله پاپوځبې کوي ورن تر سره ولای اعلان خبر را کړل ولسمه معنی وویل چې د افغان حکومت د پلاوي سره طالبانو خبرې نه کول په دې معنا باندې دیش کارندوي چې دا ډله سول نه غواړي د جګړې غشتن کړه اب ولسمه تر غنیم د دوه نوګي وزرانو د مرپ کې د لو په وانډ کې رسول الله خالد امر الله صالح نه ایله <مشارك> ونه مکرل چی موږ د افغانستان او د افغانستان د خلکو د دیپا په مخه باندې حڅه کوي طالبانو ته د جګړې په میدان کې ماتور تور کوو د دغه نومو کسانو ګمارنه یو ډول بدسول په خبر باندې تاثیر و نه لري نه خیر دا په افغانستان دي ام ام صلاحي صلح غواړي ام صدلا خالد اسدلا خالد خبر د دې جن قرباني شوی دي د ام صلح غواړي ام په افراتي پی او استخباراتي چارو کې دا دوه شقوی مودران دي شقوی موديراتونه لري خو خدای وکي چې دی ملي کارو ته مخه کې خصوصا د سالي سفاباباجي مشکلاتونه خلق ویني چې اغوي نور افغانستان شموله حرکتو کې دا سونه کې چې خاص یو قوم زندانو ته ټیل ویل کمکه چې خلک قربان تبصیره کې منګرزه پاوله ورسپدي اقدام دولس مشر خوشاله سویم چې دا د واړه پر ځای تاکنسي وي د واړه قوي خلک د ام جنگي مهارت لري ام افراتيپی او استخباراتي مهارت لري اما دا د دې ته پرانی دي چې دین او صلح نه غواړي دا د دې ته پر دي چې د بیات حالات خپل کنټرول لائن دی راوستل یاندی مدیریت شم ار څومره قوی اغمری مفيد تر او پيدا تر تمامي شي و... منګر دا په دې معنی نه ده دا د تشويش وړ خبره نه ده چې وس امر الله صالح وزیر داخله سو یا صد لا خالد وزیر دفاع سو نو نور په افغانستان کې جنگ دوام لري قطعم داسنه ده دا د دا دغه خلکو په اشتعال جنگي مهارت <applause> او استخباراتي مهارت او زمرد څواروا کور رئیسه جمهور رئیسه بری اجرائيه او نور سیاستمداران او په دغه پر سر کې جناب کرزی صاحب د دیو بدامهارتي چې څنګه د ملی منطقوي ملی اجماع په پا افغانستان کې مبین تراوري راولي او منطقوي اجماع د لپاره د صلح د افغانستان شاوخوا حلقات ټول منسجم چې په پا افغانستان کې صلح راک و... او کپا افغانستان کې صلح رانې سي لې نه د جيروسان بم دغه اور پلمبو کې سودي داش د دا افغانستان د تسخیر د پرانی درغلی او چنایانبم د اورپلم بوکسو د خو له ایرانیانم ایرانیان وسه مادي د پټمن په نامه خل ګروزيو د نیمروز پراده لارې راړې په راتیو ساحه د جبريل په نامه د عدالت مرکزونه لري ایرانم ناسند نا یغم <تصفح> مستقیم دخل دي او ماته طول چې پاکستان سیدت با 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 لوجستیکی اتمویل به د طالبانو کوي او ځاي ځاي دی ور کړی اما تر اوسه پاکستاني سره په جنگ کې نه دی ورسې دا چې نه ورسې د یوازې رو سي سلا او يراني سلا نه ورسې دا لشکره د يو سبوت دي, دي مستقیمه په دې جنک د خیل دي یو بل پښتنه چې هغه پدایکي په بارسکي ډيري اپون چارواکي یو شمیر امریکایي چارواکي په دې نظر باندې دي چې تر څو پرې په جګړه په میدان کې طالبانو ته مات نه یوړکل سوی تر هغه پر دوی د سولې خبرت ناظرې ژوند دي مخکونه په دې ورسې کې په طالبانو باندې برډونوم زیات کړي دي د طالبانو یو شمیر لورپړی کومندان نه وژل د په یلمن کې د یلمند لپاره دوی مول سوی والي یو شمیر لورپړی د هغه ک نه خبر خلک هغه موضوع په دې پرې وټې اغه بل موضوع ده چاغه بابل باسته اغه بیرل باسکول غوړي غوړي اغه خلق پنه په ناشه کیجی یا په پکتیکا کییا په هلمن کې د ولا وړ پړی چارو کې په بل ځای کې اغه موضوع بل موضوع ده خو زه درته وایم چې دا جنگ دی چاټر مدریت لاندې دی هغوی کول سي هر لاز چغیر وای کی اغه سوچ دا جنگ راوستلې دی غوی <risque> <صبح> کولای سي ارغه سوق چې دا غوی سده پرمان سيغه پارځي کې وجلس افغان حکومت سي کول پکاردي تر څو دا مديريت خپل کي سي خبره کوي ارغه سوق دا وایي چې په جنگ طالبان ما څ بیا صلح و سي دا خبره خیال دي او محال دي زما فکر نه طالبان د دا فکر په خپل سر کې لري چې دي په زور د وی د پټیو د افغانستان نشو او نه دي زموږ نظام حکومت او امریکایان د فکر کې چې په زور باندې طالبان نه بودي دا دا ډېر ټول بهتاره د خدای او د ملت خوش خبره ده چې څون چې پر جنگ باندې فکر کوي څومره چې د بل پر وژلو باندې فکر کوي هغه مسارف د صلح د پر بستر سازی وسی یو بلتغیر ورکي او څو تاوی دل چې څلور کالات خلکانو پر چیمانو مجاهدین وساله پیو چات تر کې سر نه سياسات کوي خدایو کې طالبان ورو نه راسي دا نور یو د لچراغلی د پردی د دې خبر بیا سانه د ان شاء الله د ډیر د افغانستان سجرمه وکړای شي ډیره زیاته مننه کوم د ولسی جرګې د شکایتونکو کمیسیون رئیس وبید لا برګزې چې په بحث کې برخره سره وخت سره هر کله راځي چې کدرمن لیدونکو د دې خبری ټول کې په اردو کې د خبر هم سره کتلې سي ولسی مشرزی ټاکن د دې میچ ته ځندې د لیدې د تاکونو خپلواک مې سن د دې ځند لامل د اصلاحاتو راوصلولي خلای Taliban سره د سولې خبري هم لامل بلل کیږي بېهم محر کلا ده تاکونو خپلواک میسون ده ولسمشیزو تاکونو زندېدل منلي او ویلې دي, دي چې راتونکو ولسمشیزو تاکنې بدره میاشتې نور هم وزندول سي د تاکونو خپلواک میسون کې یو وسرچین ویلې دي د دې زاندومخه ته د کمیسون کې د اصلاحاتو راوستل دی ولسمشیزو تاکونو نمانداند ته تا د اسنادو د بشپړولو چانس ورکول دي خو مخکې دا سويل کېدل چی د نریوالې ټولنی لې لودي ده, ده ولسمشیزو تاکونو د مصرف نور کولو لې طالبانو سره د اسولي رواني خبري ده ولسمش مشې زه ټاکنو د ځندې دلو اصلي لامل بلل کېږي نن بعد ولسمشریز ټاکنو په محلويش کې ځن پر رسمي ډول اعلان شي یعټلی ژوند یو سرچینه و چې د ولسمشریز ټاکنو د تر سره کېدو نو ټچ د همال یو ډیر شمنې ټیا دا شی و دغه ټاکنو بد راتونکو کال د چنګاخ په میاشت کې تر سره شي په هدا حکومت نهادҳои ناظر انتخاباتي جیررҳои سیاسي اعصاب و اهم چنا نجامي جهانی در تاخير ازي په خاطر کې يک برتریه خوپترو بهر تر وکريم توافق داره لديد وړاندې د اصلاحاتو موضوع د ټاکنو لپاره د ماليه لګښتون هغه څه و چې په ولسمجلس ټاکنو کې د ځن لامل یا چو خو اوس پر ټاکنو د سربن سټون ټینګار کوي چې په ولسمجلس ټاکنو کې د ځن پر زیاده د ټاکنو په خپلواک کمیسون کې جدي اصلاحات راوستل شي او ډېر په امر نه دی ورته وشي ما باید پيشبین انتخاباتي جمهوريب وشم باصه تاقېمو باسه تاریخ انتخاباتو یموضوعات یو تر اف گپ و موضوعی چې چې څمه انتخاباته بایصت و دروست را ميدانیم رقم بزنیم موضوع دیګه ست دروسته دولت مشريز ټاکونکو لپاره احتمالي نوماندانو 50 معلوماتي کڅوړې تر لاس کړې خو تر اوسه یو یهم په نوملیکنه بریاله شوې نه ده لا بل په لاس رپټونه هم شته چې د ټاکونکو خپلواک کمیسون د همال په یو ډیر شمنېټه د ټاکونکو تر سره کېدو لپاره چمتواله نه لري حکومت اراده برګوزاري انتخاباتي ریسه جمهورري را بيزودينه درم باور مې ایست چې هداقل 6 میاشتې به تأخير مېفتل اوس به ولې دل شي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون کولای <متاریز> شي د راتلونکو کال د چنګاښ میاشتې ټاکنې ترسره کړي او یا همدا چې د ټاکنو په محل ویش کې به یو ځل بیا بدلون راشي ماتریزو کاندیدانو کندهار کې د ټاکنو خپلواک کمیسون دفتر تړاله ده دوه ماندانو چې د کندهار د ټاکونکو خپلواک مې سن مخته ده تراسخه مهم در ولې غوښتنې کوي چې پاک او ناپاک راي د سر بیلسیو حق د حقدار ته اوس پرلس دغه متریس کاندې دان وایي چې غوښتنې ونه منل سينو دوی به لارونه وکړي او راتلونکې تاک نه به هم تهرې نا کامیلان په لاسوال سوي دي د کندهار په انتخاباتو کې موږ غواړو چې دا غي انتخاباتي په شپاب ډول باندې وڅېړل سي د سبات څخه يا د بل سبات څخه دا په زرګونو کسان براسي کندهارۍ ولس په پخپل دا پیسلام وکي چې موږ شفاف انتخابات غواړو او شفاف رائے غواړو د ولست جګړې او شمیرغړی دریو ورځې وړاندې کابل کې د سېو تره غريز برد یو لوی پاچیا بولی او د پښتني وړ پېشه بلل ده یو شمیر وکيلان وايي د غبرې داسې حال کې تر سره سوې دي چې لې یوې خاصخه کابل ته د پاکستان د بهرونوي چار وزیر راغلی وو لې بلې خاصخه د سولې خبري هم ګنمسې وی وی دوی وايي دا هرڅه د دېش کارندوی کې چې دی برډ کې پنځم ستون الله سلام ګنشمې وکیلان د دې پښې د هرارخیز چیرنی غوښتنه کوي دا چې په ډاړه باندې نور څه ویل کېږي هغه په راپور کې وګور د ټولګټو وزارت او د شاهدانو ماللون او ادارې باندې طرحګریز برډ دلته په ولی سي جرګه کې د بیلابېلو خبرګونونو سره مخ شو دا ستاسو په وینا د بریټ کابل ته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر سفر او د سولې خبراتورو سره سم رامنسته شو د ولی سړيږي غړي ټینګار کوي چې تر هغه وخت پورې د حکومت دنن پینځام ستونونه پېجندل پی شي او د قانون منګلو تونس پرل شي د دا دول بریډونه به دوام وکړي د څوک کلونو را پدې خو متوجي کلچې د افغانستان حکومت د پاکستان سره د اړیکو د سمول کوشش کوي یاد سولی خبری کیجی په کابل که ده بریدونه کیجی واضح است که پاکستانی ها و مزدوران سیاسیشان ستون پنجمشان در داخل نظام جمهوری اسلامی افغانستان و مزدوران و ستون در واقع اول و دومشان در حوزه جنگ داغ تحمل تغییرات که بټانه منافع ملی مردم افغانستان را تضمین وکونه ندارند دغه ستازي د بریټس رنگوالي په تړهو پر چړنو ټینګار کوي هاغبري چې توروسه کمیټه لی مسولیت پر غوړه نه اخیسته دغه حمله د چا نه خوانه شوې ده چرته تنظیم شوې ده ځکه مسولیت چا په غوړه وانه خسته مسولین باید معلوم شي او ځمن کشفي او امنیتي اورګانونه باید په دې اړه باندې جواب ورکړي په ورته وخت کې په دغه ناسته کې د ترانسپورت او مخابرات و وزیران د پرختیای بودیجه ده کم لګښت لامل استهزاشي او په دیار لسوونه وی کال کې وته ونیول چې 29% انکشافي بودیجه مصرف کړي او دا په واضح ډول د ولدي خراندوی دي چې په دې اړه سوه شپږ نه ویو کله کې یوازې د وحدت محدودیت او هغه عوامل چې وزارت په کنټرول کې نه و دي د عمل شو چې مونږ به دا لازمه مصرف نکړل شي بر شما به تر معلومه چې صلاحیتا او مسولیت‌ها در دوري سرپرستی او په خصوص در اخیر سال مالی د قسمت تعدیل پروژو کار ډیر دشوار وست په پخله کې دوه وزیرانو د باور راي واخليسته مرکل د دې د ولسی جګړي غړو د ټولګټو ادليه او د مخدراتو پر وړاندې د مبارزې وزیران استهزاء کړي وو خو ولسی جګړي ونښ کولای چې دا وزیران سلبه صلاحيت کړي خوست کې پر پاکستاني کاله رواني بندیز لګې د خوست ولایتي مسلمانوي په دې ولایت کې د راکټورک پر محل باندې د بهرنوی کرنسیو پر استعمال باندې بندیز لګولې ده د خصوص والی حکومت خان ابي بي واي په شار کې له تجارانو او سوداګرو سره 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 له دکاندارانو څخه د غشتنه کړي ري چې راکړ ورکړي په پا پا پاکستاني کاله دار باندې نه کوي او که هرچا ل دی امر څخه سر غړوون وکړل هغه به جریمه کړای شي والی حکومت خان ابي بي له خلکو څخه هم وغوړي چې د راکړ ورکړي پر محل باندې افغانۍ څخه ګټه واخلي د ښووراتي ادارې هم په دې برخه کې کوم کمیسینونه ایجاد کړي تر څو عامه اسهانو د تنویر په برخه کې کارو کې عامه په هوای رحمت کې او په خار کې د ځینو سن اتحاد یو سره او سن حکومت وکي خوشبختانه دا کار سوید او تقریبا د تیری شنبه په ورځ رسممند ښووراتي داري مشرتابه یا مطبوعاتي کانفرنس یا د خبري کانفرنس باندې دغه موضوع اعلان کړه ولاتي اداره کلاک هوندلاری چې دلته خپل سیکا ترویج او دی بهرنی آثار او خصوصا د پاکستاني کډالو په بندهولو په پام کې نیولو په اقدام کوي كي... تر لنډې دمې ورسره خبر هم را سره کتلایسه د ډاکټرانو لالوري د روغتي خدماتو د شکیډلو حادثه دا مې روختیا وزیر وای دی تیر کال په جریانات کې د 20 سلنه مریضانو درملنه په افغانستان کې سویدا بیا هم هarkar lai da افغانستان یو شمیر ورزکاران لري دی عملاندې چې د فوتبال ملي ټیم د شزین لو بغاړو د جنسي زورونې په اړه باندې هم څرن نه دې بشپړې سي دوی وايي په اداره باندې د څرن زندري دلو هیواط په ټوبال ملي ټیم کې یو شمېر ستونزې را پیدا کړی دا دې ستونزې د مخنیوي او د موجود راښانه کې دلو مخنیبایت څرن ژر تر ژره تر سره یو پایلې خلق سره شریک کړي لوي څرن والی وايي د دوی څرنې بشپړې دونکو د دې موضوع د حساسوالي لامل د دې تا اړ دي چې په داړه باندې نور څرن نه هم وکړي د دې داري مسولین وايي ډیر ژر به د خپل تر سره سود څرن نو پایلې له خلګو سره شریک د کابل په وسندکه له سبا تر بيګامه شمان او ځوانان د فوتبال روزنه بي دي خو زوی په دغه برخه کې د هغه لمړیس د کوون کېده پساتونو پلا را او زوی په یوازې د فوتبال تمرین کوي هغه هم د نورو په سیر په دې روزو کې د افغانستان د فوتبال راتونکو پړه اندیښمند ده د هغه اندښنې له نورو جلادي دا خزینه فوتبال ټیم په غړو باندې د جنسي تریو په تړاو لڅړنې وله د فوتبال لوبغاړو سره د فدراسیون تر به مېره پوري عبد الله فری سټایل هغه د فدراسیون ل چارواکو خوښ نه بریخي وایکل نکه چې د فوتبال فری سټایل پرشته کې کار کوي خو هیڅ کله د فوتبال فدراسیون هغه ته اجازه نه دا ور کړی چې په دغړشته کې په میاری ډول ذکر وکړي کسایي کې فعلاً هستند و کسایي کې فعلاً با استعدادهای افغانستان مشکل داران استعداد هایی که در خارج از افغانستان دعوت میشن ولی نه در خود کابل نه در خود فدراسیون فوتبال که واقعا سوال برانگیز است جای تاسف است و جای تعجب است خدا کنه کسایی بیاین که بفهمن فوتبال چی است فوتبال درک کنن بتونن فوتبال پیشرفت بدن یوازی عبدالله نبل نه بلکې ډېرې ورزشکاران د هیواد ورزش راتلونکي که اړه اندېښمن دي په ځانګړي ډول د فوتبال په د فوټبال په فدراسیون کې د کار ځند لېوړخه او د خزینه فوټبال پر غړو د جنسي تورنو د څړنې موضوع کې ځن بل لختہ په دغندېخنو یو څه زیات کړي د هواد ورزشکارانو له لور سره ولې غوړي چې هر څه جېر دغه څړنو پایله اعلان کړي وایي د نوی برنامه هرڅه زوړتر اګورداشته شوه او بیا د تصمیمو بیا فیصله برسن د می ارتباط بره همې مو شما خوب خاطره خولی سرنوالی به ده غندخنو پا زواب کی وی چی پا ده تراو یا ولویا برخا سیرن پای ترسی دلی او دیر جربا ده دی سیرنو پای خلکو سر شریک شی امی که اسناد و مدارک کافی به دست سمکارای ما بریک که بتانن تصمیم بگیرن روی قضیه دختیارشان قرار بگیرن تصمیم خود گرفتن معلومات آخیر که از حیات تحقیق ما به دست قرار گرفت اونا گفتن که به زودترین فرصت تحقیقاتشان خاتمه پیدا خواهد کرد و در نهایت امر آنچه که نتایج یافتهایشان بود و هم دروښنه <متحدث> یکم قانون با مرداوم <متحدث> او با جامیی ورزشی افغانستان شریک ساختا چې کوم یو مشکیږي چې لوی سرنوالید دغه قضيه د سرنو مسولیت اخسته خطر ووسه بریل شوینې دي چې ورستې پایلې خلکو سره شریک کړي په دې تړاو څرینې هاغه وخت پیل شوه چې د افغانستان د خزینه فوتبال غړو دا وکړه چې د فوتبال فدراسیون یو شمیر لړپور چرواکو پر دوه جنسي تیرې کړي او زوره ولیدي د تیر کال په جریان کې په اصول کې نیو مریضان په افغانستان کې تدریبي سوی دي د مرغتیه وزارت له لوی څارنوالیو او طبي علي شورا سره پرونی یو داسه حکړلیک کلاس لکړی لې چې پر احساس به د وطنوالو شکایتونو اوریدل کیجو روغتیایي برخه به د تخلف مخنیوي په مخنیوي کې د مرغتیه وزارت و وزیر وایي چې تر دیو وروسته په وروتنن کې د ډاکټرانو له لوري د ټول تر سره کېدون کو د غليو مخنیوي وسو په ځمن کې به روغتیایي طات هانټر په خوا شسي دا چې په دې برق کې لوي چرونوالي پر چي شباني لري ترنګار کړې دي یغه په راپور کې وور کڅام په هواد کې د روغتیا خدماتو وضعیت او څه ښه شباې خو د خدماتو ښه کیفیت واس هم هغه سونه ده چې هوادوال 4300 درمل لپاره نور هوادونو ته ولړ شي د افغانستانه به هر د درملنې لور لګخ بلننغو نه د <applause> خوځدې امريختيا وزارت وای چې ډېرې ناروغان په هواډ کې دنه درمان کی, دن کی او ورتیا نشته چې بهر ته ولړ شي د امريختيا وزیر په وینا په تیر یو کال کې یو میلیون ناروغان څخه چې روختونن ته مراجعه کړي 9000 ناروغان په هواډ کې دنه درمان شوي سوال گذشته ارقام لري چې وزارت ساتومه مورید ارزیابي قرار داد مثلا د دا 1 کال مو بیش از 1 میلیون مریض جراحي د سر ټوله افغانستان انجام شوده بوده از 1 میلیون نفر 900 هزارش با کسب شفاء بو سلا رخصت شده یعنی د افغانستان موردی تداوی قرار گرفته و سالم رخصت شده دلتا دامر وختیا وزارت لوی سرنوالي او طبي شوراله خو د طبي تخلفونو او شکایتونو ته در رسیدن لپاره یو حکړلیک هم لسل کیږي په دغه حکمخه د ناروغانو شکایتون تر رسیدنه د روغته خدماتو کیفیت د کاچل وړیدل د ناروغانو او ډاکترانو د دا حقوق مراتبول او د یوخه کاری فزار منځ تکول دي حق مردمو افغانستان حق هر شهروند است کې به خدمات معیاري صحی د رسېسي داشته وشن د دا عین زمان حق شون است کې د ماوارد کې احساس میکنن به خدمات د رسېسي نندارن و یا در انجام خدمات یا ارائه خدمات مشکل به وجود آمده شکایت کنند فضای مطمئن کاری را و یک فضای مسئون کاری را برای دکتر صاحبا و کارکنان امور سیی افغانستان فراهم کنند ما از تخلفاتی که انجام میشه توجه کنیم با تخلفات رسیدگی بکنیم بعضی وقت تلف... تخلفات عمدی نیست اما شکایت میشه که عمدی است اما بعضی وقت اشتباه است باید به با او رسیدگی کنیم پاورته وخت د امیرښت وزیر وای د خور وخت خدماتو ته در رسیدن لپاره په کابل کې دوه لوی روغتون له کډ شیخ زید او وزیر اکبر خان روغتون نه په خصوصي شي لدی وړاندې د هواد وسیدونکو په کراتو د ختې روغتې خدماتو شکایت کړي او لنروغان سره د ډاکټرانو په بد چلن هم نیوکه کړي د پکتیکا یوشم مرمدنی پالیناو قومي مشرانو دلته په کابل کېده یو متبعاتی کانفرنس پترس کې له حکومت څخه یو شمیر غوښتنې کړې دي دوی دغه ولایت په هنتونه وروختیا په برخه کې پرشته ستونزې باندې نیوکه کړې دا ویلې چې د پکتیکا ضرورت او چاړدیوال لوی لارې د طالبان لوري تړل سي دي دوی وايي پردغه لار باندې د طالبان لوري له تګ راته کوونکو څخه پیسې اخسل کیږي دوی له حکومت څخه په دې برخه کې د جدي پاملرنې غوښتنې کوي دغه راز دوی د پکتیکا والی هم پر نه پاملرنې باندې تورن کړی دی لکه د سر سره بیا د پکتیکا د والی وایي چې د دغه لاري د امنیتی وضعیت د شول لپاره काबू یو څل پنځوس ول سیس واکونه روزل دي په پکتیکا او په کاترمنځ لوې لارې تر ډېره بریالمن کې شي وړه په واټ په واټ کې مشکلات لري دا غلې لپاره یو څلوندوسو کوي ولستیز واک روزل شوی دی مې ته چې د غلارې به ډېر جربا ومن کې شي اوسه مسؤل ګا موږ په دې ځکو نه پونه کې یو یاد وغوري په دې غلارې نه دې کاترونه بیاي په پکتیکا او غزنی ترمنځ لوې لارې د ومن کولو لپاره هم پلان شته خو شاید یو تورټونی چې د غلارې کې چې امنیتی څونې ډېري دي شاید دي خو بیا هم دا موږ تهول لپاره جدي ګمونې په پام کې شویې دې په پکتیکا مرکزۍ روغتون چې د مهال دا بیا بسترې روغتره ده 12 څخه لا پکتیکات راغلی او ویښونه نه دا و چې د پکتیکا مرکزۍ روغتون به د بیا بیا بستر څخه یو څلو په دېشتو بستر ته وړوي نو کله چې اوراس د منظورې هم راغله د پکتیکا روغتون له 13 د بستر څخه یو څلو په دېشتو بستر ته وړو د همدې موضوع په اړه باندې سره مدني پال پرهاد په لوځي په پی بحث کې را سره په لوځي سیپ تاسو ته هر کله وي شر غلاس mm -hmm. سپی کوي د ډیسټانس اساسا ملتش شلایم لمړی چې بیت څه کوم چیز مدني فال نه مګر mm البته -hmm. سیاسي mm فال -hmm. لم ام پکتیکاز من د هیواد یو لستل غول ویدل ولایت او نوی واضی پکتیکا کابل نګرهار لويديزو ختیز تولز منغه هیوادته او تول دې یو بدنګارې هرځه کې چې سنځه وي هرځه کې چې مشکلات وي ولاسی باید پرولاندې راپورته شي څوک چې بکې فائده دی هغه باید وګندل شي څوک چې لایق دی هغه باید وستایل شي پکتیکا د پکتیکا سنځو ته په پام باید مرکزی حکومت چلنو کې همغه سی والی ور ولی کی همغه سی چاروا کی ور ولی کی همغه سی پاملرنه ور دو کی همغه سی ورته بدی جز انګړي کی لبا د بخښه چې پکتیکا زمنګ د حیوانات یو هغه سی ولایت ته چې د ډیورن د کرغړنې کرخې سره په په امتداد پروت ته او الته ډیره قومونه ډیره ولسونه په ژمي کی د یخنې نه سر ټکې او پوري کی د ګرماینه هغه په هر صورت کټولینیز مسایل او ټولینیزم مسالې به راځي خو ټولو غواخون کې او بوګنون کې مسله دا ده چې ال <تصالح> تګ پکتیکا والی چې کوم حالت شرامست کړي دي د شخړو د هواري په نام سره یو کمیسون دی را مست کړي دي په پکتیکا کې څلوي خلنې او دښکلنې ستونزې بیا را برسي راکړي ول څه وای چې مون پخپلو کې سره جوړي او مونږ یې بدینه لرو دی وای چې نه یو ځل په دې کمیسون د لارې ستاسي د 19 په خانی 19 بایت حل شي چې بیا تاسو راپورته راغوئ چې موږ ورور په جګړه باندې مسله حل راکړې ده بیا ارتي نه شته چې موږ ور باندې خبري وکړو نو دو یو اچ نه یوزلی بای بیا راپورته شي ودانه مسله بای دغه کمیسون چې جوړ کړئ د کابل کې د لوړپوړي چارواک په مشر باندې جوړ کړئ او کالته په ولایتي ادارې کې جوړ شوې ده ای ولایتي ادارې کې جوړ شوې ده ایوازي ولایتي اداره او هیڅ ولایت کې دا شې نشته چې چیرته به حضور ولایتونکو داشخرشتري ولایته د شخړو دا واري کمیسون نه جوړيږي بیا چې کله د شخړو بیا چې دوی کله واک ورکیو دوی وایي چې موږ ستونزې دی د دوی لاله حواری شي بیا نو دوی بیا یو تموي چې تاسو بل اسلکه روپۍ راوړي بل تموي چې تبم لاسلکه روپۍ راوړي په دې اړه باندې کوم اسنه نشو وایي درې ټول خلک په دې باندې خبر دی بيخي پکت یو پکت کول ماښوم ته تو وایي چې د شخړو د حواری کله څنګه خلک په خبري نه په خبري دا اوس چې اته کمېدا کوي د پکتیکا والی او ولایت چارو کې نهسته فدایره باندې کوم اسنه د شوې تلری بالکل بالکل اسانه کومه دا خو زما سر کا غزونی نهسته خو نو چې نهسته خدا هغه اعداده چې دوی مخنه ور اجازه راکې اجازه راکې تاسو د پکتیکا د والی نه پوښتنه وکې چې تاسو د شخړو د هواری کمیشن لري کنه که وی ویل چې نه لری ویڈیو مشلګې په ډول دا شیخ خلی د مشلګې په ډول په جرګه کې یو د ته مشلګه خلی د مچلګې په ډبل یو پیسې اخلي او بیا دغه پیسې کله چې په لورې دغه شې ونه منی بیا د قبضه کیږي د پیسې ترنه وصول لدی یعنی جرګو قانون الته د پکتیکا غونډې د جرګو مرکز پکتیکا غونډې د جرګو ځای اولته دوی د شخړو د هواري کمیسونو نامستکی بلغه تاسو زده د صحت تلتا تر اوسه په پا ټولو پکتیکا کې هیڅ خزينه ډاکټر نشته دوی وایي د رختون خزينه ډاکټر نه لري نسائي ولادي ډاکټر هغه مریضانو دوی اخته لپل یک لکر او یو اخو لکر خیاخه اړي او یا دی خو د نورو څنګه زینو ترازی ولای ولایتون نامستاکلې یعنی د خنران ډاکټرانی نران ډاکټرانی په پختو باندې نقصی لیکي که په پښتو لیکلو لامل تشې ده نه پيږي هغه انګلیسي نه د تیب ننه دي فارغه دومره یو څوک نشته ریچل دو خاني ته ورشي چې وروره د دوا سیده کنه دسی دا د وی د خلکو ژوند جوړوي کومړکای دا د ډاکټر صاحب په همدې ځکه اجازه تر اخی په لوزای صاحب دغه ډاکټرانو چې په پښتو باندې نوښه لکې یا د تیب څخه فارغ نې مېرمنو کې په کوم روغتون کې دي ان نمونه واځي کې روغتون نشته نو چرته به یالته شخصي دوخانې جوړی کړی دی په کوم ځای کې په خران کې خران کې صحیح پټ څنا مهمه باندې ګورای کوم در ملتن کې خیر دا به د دین پختنې وکړي چې تاسو <applause> دا شی لری کني لری ما ته اجازه ورکړه په لوزای په لوزای کله چې alternator داسې ډاکټر شتون لري تعالی دلیدای چاغه په پښتو باندې نقشه لیکو د تیب څخه پاريغه زه په نقشې دروخه م بیا په شرانه کې په شرانه کې په کم ځای کې او کم ډاکټر په کم درملتون کې اجازه راکې ا د شرنه په د مرکز کې په خار کې تاسو تدین بیا یو داس پختنه خیر د والي نو کې تاسو کې والي سره بیا کله اوس په یادات کې کنه زه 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 د دې شی ثبوت لار منګ سره ثبوت شته مونږ نن کانفرنس کې ثبوتونه وړاندې کړو منګ چینان کانفرنس کې کاش کې تاسو راغلي وای چې نه نه د ډاکټر نو ماخه کم ډاکټر په پښتو بنوښل کی یو ډاکټر نه دی وروره دل دیو ډاکټر نو ماخه فکه دیو ډاکټر نسته د سي ډاکټر نسته چې یو یې ما چې اغه په پښتو په انګلیسي بنوښل کی د د شوونی روزنه په برخه کې د شوونی روزنه په برخه کې وړم کال په خره نه کې خاغلي و ali سبته بودیجه ورکه شو خاګلی والی سب ته د بریجه ورکړه شو د اساسي د مدرن او د متوازن معرفت د بهبود لپاره د چاټ ورکړل والی سب ته چې تاسو خوندي ور باندې جوړ کړئ هندسا سورسنې ور باندې ریپورتونه جوړ کړئ چې دوی دوی ته نه پېګم پې ځو خونځو د ودانه او پیسې منځور شي او ور باندې لښونځي خټین جوړ کړ اغه چې نیم نړېدل دی اوس ختم دي بارانونه و نه راول دلته دلته یو څه باید دیر و ازي و روشان سي کله چې د پههني وزارت مسولين د مکاتب د جوړولو په مخ باندې بلیجه ورتورکي هغه والی تنور کې هغه د پههني ریاست مسولين تورکي اجازه راکوي کله چې محلي حکومت ورس.. ولي به ګوري وصول قانون داري کله ته التا استاد يليگي ولایت ته هغه ستاده مرکزی حکومت استاد پههني ریښتا ستري دا مغو دي لارې مسولين کله والی ګوري عزت استویم پههني ریاست د ماري د اټلاتو کلتوري ریاست mm -hmm. حل ته د څونور سیکټري مهم ریاستونه دوالي دو تر مستقيمه مرلاندي چليږي او قانون کیمام دغه دی چې باید سیاست د د دوالي د دوالي سربامژغي باندې ترڅرکی چې ته وایې چې پیسې والي درکړي او هغه پر د وصول معلوماته د مارې پرې دولت نه و پیسې رئیس نه راخلی اصول خدانه دی دا خدای معلومات وزارت په بودیجه باندې نه جوړيږي دا یو موسسه راغلي د مارې وزارت تیولي د څورور هم په پکتیکا کې خونځي جوړو هغه والي راغلي د والي ور تیولي د څورور ز خون جنال ارم سمای شاګردان سره فنانه لري زما شاګردان ترشناسم نه ځات کېږي یو څو مکتبونه جوړ کړی دي دوی تقریبا د 15 15 او د اساسي 15 پیسې منځوري شوی دی اوربنه لس جوړ کړی دي دوی دي دي لپاره جوړ کړو چې دا رسنیس پوښخ پیدا کوي چې ولا والي دا سی فکر لري او دا سی نوښت ګرځي مونږ والي سره کوم شخصي مشکل نه لرو هر والي کچیر ته دا کار نه شي کولای هر والي کچیر ته مغزنات نه وي نو پوراندی را پورټاکیغو بل د پونتون مسله ده oh. پونتون د مهل په در علوم کې قرار لري په در علوم کې د خپل ودانی نه لري 215 لري او په 215 کې ماصلین چې کوم دي اغوین لیلین نه لري په خارون کې اوسيږي ټول خلق په شیدان دي نیم د یو پونځي نیم ماصلین یو سنفه پجومات کې ني کنه وی وایي شئتې وایي مهرباني اشته رې نشته و اوس مو اساسي غوښتنې تشې ده زمونږ اساسي توثیق مرکزې حکومت نه همدا ده چې پکتیکا ورستو پاتې ولایت شي اشرف غنی ډاکټر سب عبد الله بار بارش منی ورکړې دي چې موږ دا ولایت د دې پولایت پونتون لنيبسکا سره نخلو ل انډیا سره درګاندی پونتون سره نخلو ټوله یې منی موږ په هر صورت کا اوس مو هدف ده زمونږ هدف ده چې والدی ترپیشالاند راوستل شي او کپیشالاند بدلی گیننه په لکه تر لکه فريده وځي دا د ننو کوټه سیاسي پال فرهاد پيلوزي سي سي په باس کم برخره سره وختل کدرمن لدن کو د دي خبري ټول کې پوروسی کی دا خبر هم را سره کتلایسه د امریکا جمهوریت عراق تتللی ډونالد ترامپ عراق له امریکایي سرتیرو سره د لدن پور محل له سوریه څخه امریکایي ځواکونو د استولو د پریکړې د پا کړی دا د یو شمیر ولایتونو د پهنۍ رییسان د شوونی ورځني په برخه کې شتستونه اندیشمن کړي دي غیر معیاري نصاب د مکتبونو د ودانيو نشټوالیو د کتابونو پر وخت نه رسیدنه د شوونی ورځني په برخه کې اساسي ستونزي بلل سيوي دي د یو شمیر ولایتونو د پهنۍ رییسان وای سره لدی چې د کوچنیانو د شوونی ورځني په برخه کې په ملیونونو ډالر مصرف سيخو بیا هم د زکون کو په شډول باندې ندي روزل سيوي او نه هم پوهول څه وزارت هم د شوونی او روزنی په برخه کې شته ستونزې مني او وایي چې د حل په مخه باندې معارف کیفی و مدیریت مؤثر و ساختاری در معارف نیاز به یک مطالعه گسترده در تمام حوزه معارف بود که خوشبختانه امروز و فرصت مساعد شده یوشمر مدني بنسټونه حکومت د ټولګټو خدمات په برخه کې پر ناغيړي کول وباندي اته رنوي د بنسټونو د شی حکومت حکومت ولې د کمپیرانس په جریان کې لمسولینو څخه وغښتنه کړې چې د ټولګټ پروژو د عملي کولو په برخه کې حد زیات کی د مدني ټولنو د کمپیرانس له نور ولایتونو سره سره د غوړ او سمنګان ولایت پر حالت باندې هم بحث وايي هم د کمپیرانس کې د امي روختي وزارت مرستال د روختي خدماتو په برخه کې د ستوندو اصلي عامل د بودیجې کموالۍ بللې ده او له مدني بنڅټونو څخه غوښتنې کولې چې له حکومت سره د پګړې باندې په دې برخې له د وزارت سره مرسته وکړي برنامه گذاری های مثبت و دقیق که بنابر نیاز مردم باشه یکی از پیشنهادات اساسی است دوم چگونگی برداختن و ارزیابی سالیانه از خدای خدمات حکومتی برای مردم یکی از مسائل است که باید به صورت منظم تدوین شود و سوم تطبیق بودجه های انکشافی در پروژه های تعلیم و تربیت و صحت است په کندهار کې څلګونه ځوانان د کار د نشټوالي لامل اړوريږي که چېرې حکومت ویلړي چې ځوانان تبه ده کار زمينه مسایده وي خو لا هم په د دیوالات کې د بیکاری کاټه ننده که څه ته د کندهارپور زینو څولور لار باندې ډېرې کسان ورز د کار پلټه باندې تیروي خو د شپې له وخت څخه به پر همدې سړکونو باندې یخ خشمه تیروي په کندهار کې د کار او ټولنیزو چارو اداره هم د ځوانانو بیکاری یو لوی ستونزه بوله وایي چې د دې ادارې مسلمان وایي دوی یوازې ځوانانو ته د هیرپوځ د کرلول لارې د کار کول زمينه برابر کولای شي په افغانستان کې اقتصادي او سیاسي بېحران ډېرې کسان बेरोजगार کړي دي د راغېز پکندهار کې هم خورا زیات دي دلته هغه کسان چې په ودانیزو چارو کې مخکي کار کوي اوس په میاشتو میاشتو پرچوكونو د کار پله ټوله اړوي دغه مزدورانو د ورځې د کار د پیدا کېدو لپاره پر همدیځای او شپې هم پر همدیځو کوونکو تیري کندهار تل شمالي او شرقي ولایتونو څخه هم ډېرې کسان د کار لپاره راغلي خو ډېر وخت په بې روزګاری تیروي د سپریم میستر هغه د سبلر کارت مته نکنه بیاي او دا وسیله د سپریم میش کې خپل ګودي ولاک په یو ځنا برچوک ونی راولم لسته په دېنه په یخ کې په ګرمۍ کې دا وي ګرمۍ را باندې تیرادله بېچاينه وړله جوانه کوم چې شتراغ دم بې مزوري دي کارګرې دي په زو مې چې موږ دوه دې مزوري کړې ته کوم ګیری څوک موږ دې ته نه دي دارک سانچا اکساره د نور ولایتون څخه راغلي دلته د شپې تیرې دوه ځای نه لري او انځنی وخت سړکونو پر غاړه په یخ کې شپاتېری لم دې شاوخوا پنځه بیا کسانو سره ملي سوداګر حج محمد گلزاده د کمپلانو کوماک وکړ څو د مزدورانو شپته او د تیرسي د کندهار د کار او ټولنیزو چارو ادارې هم بې روزګاری یو لوی ستون زبولي د دوی د معلوماتو لمخي چې په جمی کې تر بل هر وخت بیکاری کا چلوړوي او په دوی کې دا کا چکشتکیږي چې ډېرې کسان په باغ او کروندو کې کی مصروف کیږي په کندهار کې د کار او ټولنیزو چارو ادارې د کار امیر وایي دوی شپږ میشتنې هر پويز د کړو پروګرامونه لري چوQtGui ته ډېرې کسان مراجعه نه کوي ځانته د قرضمنانه د برابراره د سراو کې د باغداری او د ځینباري قرونه نسته هغه ټول ځوانان شرط ازې په شرط کې د کار وشتنه کوي او مشه د 25 نن لري چې ټول ځوانان په داخلي او د خاريځ ځوانان ته د قرضمنانه برابراره په دې وروستیو کې په ځوان حکومت اعلان وکړ چې ځرګونابونان د عربی وادونته د کارکولو لپاره په قانوني ډول ولیږي خو ډېرې بغلان د دې پروسی پروسیجر ته په تشويش کې دي چې د عربي وادونکو د لېږد شرایط او وخت به کلور سره شریک شي جاوید احمد تنویروله کنده هارسخه ورسی خبرامدار ډونالد ترامپ د یو نایلاند سوي سفر پترس کې عراق ته تللی او حلته له سوریه سره امریکایي ځواکونو د یسلو د پریکړې دپا کړل د امریکا جمهوریت چې عراق کې د امریکایي سرتیرو ته خبري کوله ویل چې امریکا نڅه کولای چی په یواز توګه باندې د نړیوال پولیس رول ترڅل کې سپینмани هم د نوې سفرته ایت کړې ده ویل چې ډونالد ترامپ له خپل ميرمن سره یو زيده کرسمس پښ پ باندې د امریکایي سرتیرو د قرباني د احترام په خاطر باندې عراق ته له لای نه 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 خبرې ټولګه محمد عمر ولې ملتيعام مومنن کوم تربیه شي چارې